دوستانو د فوټوشاپ ټچ لرننګ شپږمه برخه ته خارغلا سر ته وایم. دوستانو زه غواړم چې په دې برخه کې تاسو ته د فوټوشاپ ټچ لرننګ شپږمه برخه تاسو ته په واضح ډول در واورم. لومړی راځو دوستانو ګریډینټ میپ ته. په دې کې تیاره تغییر هم راځي، هغه ځایونه چې کوم شنه وي هغه هم شنه کیږي. نو کولای شئ چې دغه ځای څخه موږ رنګ هم ورته انتخاب کړو په دې شکل. دوستانو نن غواړم چې تاسو ته په دې موبایل د ټچ څخه کار واخلم په دې برخه کې. دوستانو کولای شئ تاسو چې په تصویر کې تغییر راولئ په دې ځای باندې، تاسو کولای شئ چې دلته د ټولو کې کولای شئ چې تغییر پکې راولئ. د دغې ځای څخه رنګ ورته انتخابیږي کوم رنګ غواړئ. نو دوستانو کولای شئ له دغه ځای څخه تاسو رنګ هم ورته انتخاب کړئ. او دا ټول تاسو کولای شئ تغییر پکې راولئ. بل آرټسټیک برخه چې ده، په دې کې ګرافیک پین دی او د ګرافیک په شکل تاسو کولای شئ دوستانو په دې شکل سره په تصویر کې تاسو ایډیټ راولئ. سونی افټر نام ښایسته تصویر راولئ. د سافټ سکین چې دی دوستانو د فوټوشاپ په فوټوشاپ کې کله چې موږ تاسو مخ صفه کوو نو لیدل څخه هم کار اخیستلی شو. د دوو ګوتو په ذریعه سره موږ کولای شو چې یو تصویر رانږدې کړو یا یې لرې. دا ټول دی دوستانو مون لایټ د شپې مو تصویر اخیستلې. نو دا هغه وه د فوټوشاپ ټچ شپږمه برخه دوستانو تاسو ته وړاندې کړه. د اوومې برخې د اورېدو او یا د لیدو لپاره تاسو هیله کوم چې زموږ چینل سبسکرایب کړئ.